السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو محترم پوښتنه کړې ده چې څو کار کال حج ته ځي، حج کوي او لمونځ بیا نه کوي، ده د پاره حج کول افضل دي او که لمونځ؟ محترم، حج خو نو یو وار فرض کیږي، همیشه نه فرض کیږي، بل وار چې دی ځي دا نفلي حج دی، او دا چې لمونځ دی په شپه ورځ پنځه واره فرض دی. د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وای وای که چا لمونځ نه کاوه الله جل جلاله د هغه څخه نه فرض قبلي او نه نه نفل. یو سړی لمونځ نه کوي نو د هغه سړي نه فرض عبادت قبلیږي او نه نفلي. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه روایت دی چې وایي څو شان الله پر تاسو باندې په اسلام کې فرض کړي دي، څلور شان بعد الایمان، اربعا فرضهن الله في الاسلام، الله جل جلاله څلور شان په اسلام کې دننه پر تاسو فرض کړي دي. که چا په درو سره راتګ وکړي یو یې پرېښو یا نور ګټه نه ورته رسېږي. الصلاة والزكاة والصيام رمضان وحج البيت. نو محترمة دغا سريتي المنزنكي أو حجكي إتس قاتنا ورتكي أو دغا رنجي بلي وايت راجي رسول الله سليمان ترك الصلاة متعمدا كي شا المنز قستم فريشوي أحبط الله عمله على بطول عملنا رباتلك مكاشفة القلوب سبحان الله ودرش بيتا باب نمبر نتل ویش باب ان پی بیان عقوبت تارک سوالات. نو دا سړی دی د حج پر ځای باندې خپل منځونه کوي، حج یو ور بار پر سوې دی هغه کړی دی، او دا چې دی وس حجونه کوي منځونه نه کوي دا هم شیطان دوکه ده خطا ایستلی دی. بعضې خلک په دې باندې خطا واسي نو په حج کې یو لمونځ په لاک دی یا بس پارانو پښې وغځو مه یا کوه، نه داسې هم نه ده. لمونځ فرض دی، باید د لمانځه پابندي وکړي، که نه وکړي بیا به یې ورځ راشي الله ته به حساب ورکړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.